بیدیاده اوږې سترګې دې مسکی نشي جانانه بیدیاده اوږې سترګې دې مسکی نشي جانانه ګلان به دې د شونډو د سرونو نه پیدا شي د ځینې خلکو نه لفظونه پیدا کیږي د ځینې خلکو نه لفظونه پیدا کیږي دا ځینې خلک د لفظونو نه پیدا شي. بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو السلام علیکم. د ادبي پیج او د ادبي چینل نه ستاسو ورور ستاسو ملګری انضمام خان یو وارې بیا تاسو سره په دغه شیشه مخاطب دی. په دغه تمه دغه هیله لرم چې روغ به جوړ به او له خپل ژوند نه به خوند او مزې اخلئ. ملګرو خپرونه د ادبي ګلونو راسره ناست د پېښور د سیمې یو جوور فکر پښتون فطرت او د ادب د دنیا یو ځلنده ستوری او پیژندلی شخصیت راسره ناستې کوي عدنان اسد شاهان صاحب چې هیڅ د تعارف محتاج نه دی د اف ام د دنیا یو شاهکار شخصیت. ملګرو سیمه شاهي بالا اکرم آباد ته راغلي یو د ادبي ګلونو نننی میلمه عدنان اسد شاهان صاحب. نو ډېر وخت مو نه اخلم راځئ چې په خپل پروګرام کې ورته په شریکه هرکلی ووایو. عدنان اسد شاهان صاحب پروګرام کې درته هرکلی وایو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ډېره زیاته مننه ستاسو د اشنا ملګري ډېره مننه کوو چې په خپل مصروفه ژوند کې مو یو څو شیبې د خپل پښتون ولس په نوم کو او موږ له وخت راکړو. ستاسو د وخت راکولو یو جهان مننه کوو. شکریه ډېره مننه. ډېره مننه ستاسو هم کو عدنان صاحب چې دومره مصروفیاتو نه موږ له مینوالو له وخت راویستو. نو ډېره زیاته مننه. پروګرام کې به درنه خوندور شعرونه هم اورو ورسره به درنه ادبي پوښتنې هم کوو او ټول نړومبی راسره خپل یو غزل شریک کوي. نو ډېر زیات به خوشحاله شو. صحیح. یو زوړ غزل اکثر ملګرو به اورېدلی ومي. ما په ډېرو ځایونو کې ویلی هم دی چې ما سره ښکلی زړه د مینې معجزې کتاب دی. ما سره ښکلی زړه د مینې معجزې کتاب دی خو د دې ښار د ښکلو تشې آینې کتاب دی. د ژوند معنی له بس ته نورې پاڼې مه لټوئ. د ژوند معنی له بس ته نورې پاڼې مه لټوئ. د ژوند معنی له خو دا ټول یادګیري کتاب دی. او انځورګري زما د ټولې ځوانۍ یو مصره کې انځورګري زما د ټولې ځوانۍ یو مصره کې چرته کې زه ورپسې چرته راپسې کتاب دی. او زه د دې کلي مغرور لره غافل لساتم غافل لساتم ما سره د دې کلي د هرې جنازې کتاب دی. او بچی دا څه ګورې کتاب کې ستا تصویر چې ګورم بچی دا څه ګورې کتاب کې ستا تصویر چې ګورم زر یې رابند کړم ورته وایمه بېبې کتاب دی. او ستا د هر شعر د درد ازغي مې په احساس کې مات شي ستا د هر شعر د درد ازغي مې په احساس کې مات شي شاهانه ما چې کله لوستی ستا د شپې کتاب دی. مننه. عدنان صاحب ټول نړومبی خو راسره پروګرام کې په خپل ژوند باندې دغه کتونکو ته لږه رڼا واچوي. نو ډېره بخیر. صحیح. زما خپله نامه چې کوم دی هغه عدنان اسد ده او تخلص زما شاهان دی. په کال 1994 کې یعنې 1994 کې د مۍ د میاشتې په 20 نیټه کله چې پېښور بهر چې کوم علاقې دي خلک پېښور ته راشي او چې کوم سایډ باندې ورسک ډیم دی یعنې مغرب طرف ته چې کوم زموږ سیمه ده نو تقریبا د پېښور ښار نه په 15 یا 20 کیلومیټر لرې یو پرته علاقه ده. شاهي بالا ورته وایي. په دغه شاهي بالا کې اکرم آباد زموږ محله ده. زه د الحاج فرحت الله خان کره زیږېدلی یم. د نیکه نوم مې حاجي محمد اکرم خان دی او د غور نیکه نوم مې انځر خان دی. ټیک ده جي. ملګرو ته به په خپل تعلیم په اړه کوم لږه رڼا واچوي. نو ډېره صحیح. ما 10م جماعت چې پاس کړی دی نو ما د حیات آباد فیز 3 یو پرایویټ انسټیټیوټ دی یو پرایویټ اداره ده کرتوبا پبلک سکول اینډ کالج حیات آباد. د هغې ځینې ما 10م جماعت یا میټریک کړی دی. بیا اف ایس سی چې کوم دی هغه ما د پېښور پبلک سکول اینډ کالج ورسک روډ پېښور نه ما اف ایس سی په پري انجینرینګ کې کړې وه. د هغې وروستو بیا د سیکاز یونیورسټۍ د الکټریکل انجینرینګ چې کوم ډپارټمنټ دی نو د هغې کې ما بیا الکټریکل انجینرینګ چې کوم بي ایس زده کړي دي هغه ما کړي دي. او د هغې وروستو بیا اسلامیه کالج ته راغلی یم. د اسلامیه کالج ډپارټمنټ نه مې ایم ای پښتو کړې ده او په موجوده وخت کې د ملاکنډ یونیورسټۍ د پښتو ډپارټمنټ د پښتو څانګې د ایم فل سکالر یم
سټوډنټ یم، هلته خپلې زده کړې کوم او دغه زما تعلیمي سلسله وه. ټیک ده جي صحافتي ژوند مو څنګه روان دی او کوم حده پورې مو رسولی؟ صحافتي ژوند په کال 2012 کې کله چې ما انجینرینګ کوو نو زما خواهش و چې زه ریډیو ته لاړم. بیا په ریډیو پاکستان کې اډیشنز کېدل، مونږ هغې کې اډیشن ورکړه. بیا د پښتو دپاره زما سلیکشن شو FM 101 دپاره. بیا پای کې لګیو ډېر مودم پای کې کار وکړو تر کال 2013 پورې پای کې په مختلفو انټرټینمنټ پروګرامونو، تفریحي پروګرامونو چې کوم دي پای کې کار وکړو. بیا ثقافتي پروګرامونو ته راغلو، بیا ورسره وخت تر وخته ادبي پروګرامونو شو. بیا د هغې سره سم د تهذیب ریډیو نه ما ادبي پروګرامونه وکړو چې ټپې حوالې سره ما یو پروګرام وکړو. د هغې نه علاوه بیا د افسانې حوالې سره به او یو اصلاحي ادبي به وم، رنګ به اصلاحي ما هغې له ورکوو. هغې نه علاوه دلبر ریډیو چرسدي نه وقتاً فوقتاً ما مختلف پروګرامونه کړي دي. په کال 2013 کې چې کله ما 24 نیوز ایز ا ټرینی ریپورټر جاین کړ نو د هغې وروسته بیا زما د ژوند مصروفیت داسې و چې هلته زما فلم شروع، دلته زموږ د ټي وي دنیا لکه شان بیا د ریډیو نه بدلې. په ریډیو کې دی چې بنده مخصوص وخت لاړ شي خپل پروګرام وکړي او راځي د هغه تیاری ټوله په کور کېږي. خو په ټي وي کې دغه ژوند بیا لږ شان مختلف و. بینګ ریپورټر بیا ډېرې ذمهوارۍ، نو ما هغه د ریډیو ژوند بیا هغې له ما وخت نه شو ورکولی. ما دا بلکې زه به دا ویم چې ما دغه پروګرامونو سره انصاف نه شو کولی. نو بیا ما دا فیصله وکړه چې فی الوقت زه ریډیو ټي وي دپاره پرېږدم. بهرحال بیا پای کې تلو، بیا د هغې کې هغه ټریننګ سیشن لاړه، بیا GNN ته لاړو ایز ا ریپورټر لاړم، ایجوکیشن ریپورټر. پای کې مې څه وخت تېر کړ. خو چې ما بیا کله دا وکته چې د دغه صحافتي هلو ځلو سره زه خپل تعلیم سره انصاف نشم کولی، نو ما بیا دا فیصله وکړه چې فرست پریورټي زما ایجوکیشن شو او انشاءالله چې کله هغې نه فارغ شم نو هغه د حاجي خبره مې وي دا ادارې چېرته نه ځي، دا ستاسو دپاره جوړوي. نو دغلته فلحال خو زما صحافتي هلې ځلې چې دي ولاړې دي او زما امفل روان دی او په جانزیب کالج سوات کې دا وخت ایز ا وزټینګ لیکچرر پښتو څانګه کې خپلې ذمهوارۍ ترسره کوم. ټیک دی جي، مننه. عدنان صاحب ملګري به هم دغه تمه لري پروګرام کې به درنه خوندور شعرونه هم اورو، نو بالکل راسره خپل یو غزل هم شریک کړئ. ډېره زیاته مننه. صحیح. څو شعرونه د غزل چې ما ته یادېږي نو هغه به زه تاسو ته هم څه نوي کلامونه هم راسره شته، خو به درته بیا ووایم او که تاسو وایئ نو اوس به درته ووایم. یو لنډ بحري شان غزل دی، هغه به در سره شریک کړم. خو د دې غزل نه وړاندې یو 3 شعر دي چې په چا مړ نه وم په غم وم، په چا مړ نه وم په غم وم، ستا په غم شوم په چا نه مرم. په چا مړ نه وم په غم وم، ستا په غم شوم په چا نه مرم. او اوس د کال په کال دیدن دی، اوس بیګا او سبا نه مرم. او زه شاعر یم هسې وایم، زه شاعر یم هسې وایم، سم راګوره رښتیا نه مرم. او مننه. یو لنډ بحري غزل یا به سره شریک کړو چې کالو سر راغاړي وزه په ګودر راغاړي وزه، کالو سر راغاړي وزه په ګودر راغاړي وزه، ښه او تر او تر راګوره ښه او تر راغاړي وزه. او زه چې ستړی ستړی راشم، زه چې ستړی ستړی راشم، مازدیګر راغاړي وزه. او ستا بېلتون لکه روجه ده، ستا بېلتون لکه روجه ده. او شاختر راغاړي وزه. او که خبر شوي بیا د جرم، که خبر شوي بیا د جرم، ناخبر راغاړي وزه. او ما ګڼه د پښتون خاوره، ما ګڼه د پښتون خاوره، لکه شر راغاړي وزه. او ستا شاهان د بنګړو بار دی، ستا شاهان د بنګړو بار دی، په هنر راغاړي وزه. ډېره مننه. شکریه. عدنان صاحب پروګرام کې درنه دا پوښتنه هم وکړو چې ادب په حواله راته لږ رڼا واچوي چې ادب څه شی دی او مقصد یې څه دی. صحیح. ادب حوالې سره خو مختلفو خلکو مختلف د دې معنی راایستې دي او په دې باندې خپل بحثونه کړي او هغه ډېر اوږده بحثونه دي. او د هرې ژبې چې کوم خلک دي د ادب د لیټریچر چې کوم پوهان دي، ادب پوهان دي، نو هغوی په هغې باندې ډېر خبرې کړي، ډېر بحث یې پې کړی دی. خو زما خپل خیال دا دی چې لکه دا لاس وي، دا چې ستا کیمرامین ته دا غزي نه څنګه ښکاري نو هغه به د هغه مخه له دې بېل تعریف کوي.
ما د چې څنګه ښکاري د دې مخه نو زه به د دې بیل تعریف کوم او تا ته چې د دې سایډ نه دا څنګه زما د لاس ښکاري نو ته به د هغې بیل تعریف کې نو زما خیال چې د دې حوالې سره چې څوک په دې ادب باندې څومره پوه شوي دي نو د هغه انګل نه هغوی په دې باندې بحث کړی دی خو زما په ادب چې کوم د ټول نه ښه یو تعریف ته زما خوښ شوی د اړنډ چې ادب د ژوند تفسیر دی بیا چې کله دغه تعریف موږ مخې ته ږدو نو د دې په مقصد باندې بیا موږ بحث کولی شو چې د ادب مقصد څه کیدی شي چونکې دا د ژوند تفسیر دی ظاهره خبره ده چې په دې کې به د ژوند خبرې کیږي او ژوند چې کوم دی دا د دې بلا څانګې دي لکه مذهب د دې څانګه ده سیاست د دې څانګه ده اقتصاد د دې څانګه ده دغه شان تعلیمي ادارې یا نور بلا څیزونه لکه انسان سحر راپاسي تر ماښامه پورې ماښام والا تر بیا سحره پورې یا د پیدایش نه والا تر مرګه پورې د دا ټول ژوند چې راواخلي نو ادب چې کوم دی دا بیا د دې تفسیري دغه شان بیا کوم ادب چې په کومه خاوره کې زرغونېږي نو هغه د هغه ځای نمایندګي کوي یعنی دا غزي د حالاتو چې هغه کم قسم حالاتي ما ته اوس وایي که هغه سیاسي حالاتي کلته مذهبي حالاتي کلته اقتصادي حالاتي کلته تعلیمي حالاتي څه قسمه حالات چې په هغه خاوره زرغونېږي نو هغه حالات چې کوم دی بیا د هغه ځای د شاعر ادیب ذهن چې کوم دی همغه شان جوړوي او هغې په بنیاد بیا هغه تخلیق کوي نو مقصد یې صرف او صرف همدغه یو دی چې انسان ته د هغه ماضي هم ور یادوي او دته دا هم وایي چې ته په حال کې په کوم ځای کې ولاړې او دته د راتلونکي وخت یا د مستقبل پیشنګویانې هم ادب کوي نو پکار ده چې دغه مقصدونه کم خلک چې ادب تخلیق کوي چې دغه ټول مقصدونه د هغوی په ذهن کې په زړه کې او د هغې نه پس د دې قوم دپاره د دې خاورې دپاره داسې ادب تخلیق کړي چې د هغوی ماضي پکې هم وي د هغوی حال هم ټیک شي او راتلونکی مستقبل د هغې دپاره هم یو ښه تګلاره هغوی ته پرېښودلی شي ډېره ښه ده ملګرو د دې پروګرام مقصد خوارور رنګونه راټولول او تاسو ته به دغه شیشه در پیرزو کول راسره نن ناست ډېر دروند او پښتون انسان عدنان اسد شاهان صاحب ملګري به د نور شعرونو هم تمه لري نو بلکل زه به در سره شریک کړم د دې نظم آزاد نظم دی چې ستا نکاح څنګه ثواب شو ما خدا دی اورېدلی مورا نظم دی چې ما خدا دی اورېدلی چې زړه کور د حق تعالی دی ما خدا دی اورېدلی چې زړه کور د حق تعالی دی تا به دا وي اورېدلی چې نکاح کې لوی ثواب دی ما خو ته په زړه کې ځای کړې ما خو ته په زړه کې ځای کړې ما د دې دنیا باچا کړې تا زه پرېښودم یوازې ته د بل د غاړې هار شوې خپل له زړه کور دې آباد کړو خو د خدای کور دې ویران کړو زما زړه زری زری شو زما ژوند ټول په عذاب شو او ستا نکاح څنګه ثواب شو ډېره مننه عدنان صاحب د خپل ژوند یو دوه کیفیات پر سره شریک کړي چې کوم کې تاسو ډېر زیات خوشحاله شوي وي او کوم کې تاسو ډېر زیات خفګان رسېدلی و صحیح کیفیت خو زما خیال دی چې زما هر کیفیت چې کوم دی هغه ډېر د خوشحالۍ مې او بعضې کیفیتونه چې کوم دی هغه زما ډېر د خفګان زما په ذهن کې عموما دا یو خبره چې انسان دی ترقي وکړي نو داسې سنګدله شان ته هم یم ځکه چې ما له مړي ته هم ژړا نه راځي خو خوشحالۍ کوم هغه وخت چې یو انسان کامیاب شي ډېر زیات هغه وخت کې هم د ډېر جذبات بیا زه قبول کولی نه شم نو هغه وخت کې هم زما د سترګو نه ډېرې خوشحالۍ نه وښکېدې چې یاره داسې ما هم په خپل ژوند کې داسې یو سټپ یو مرحله ولیده چې یو انسان کامیاب شو ما هغه ولیده او دغه شان چې بیا د چا د جذباتو سره لوبې وشي دا مې ډېر سخت درد دی چې انسانان خفه کېږي د هغوی د ژوند د هغوی د ذات د هغې د اهمیت باندې خلک قدمونه ږدي نو دا څیزونه مې ډېر درد دی او دلته خفه کېږم زما خیال چې داسې موقع په ژوند کې هر وخت ځي راځي چې زه خوشحالېږم هم ډېر خفګان هم ماته ډېر رسي ټیک ده جي ملګرو ته به یو غزل بل ډالۍ کړي نو بس دا پروګرام به بیا راغلی صحیح د یو بل غزل څو شعرونه به سره شریک کړم چې مړو سترګو شنو خالونو په رخسار کې خطا کېږي مړو سترګو شنو خالونو په رخسار کې خطا کېږي ځواني مې کلیواله د په ښار کې خطا کېږي او نه مړه په وصال کې خدا دوه سترګې څلور کړم نه مړه په وصال کې خدا دوه سترګې څلور کړم
نظر خو مې اکثر په انتظار کې خطا کیږي او هر څومره که نظر له د سپوږمۍ نه رڼا واخلي هر څومره که نظر له د سپوږمۍ نه رڼا واخلي مین سړی به دوه ځلې په لار کې خطا کیږي احساس چې ورله سکونډي نو همزولي ورته وایي شاهان خو دې لا هغسې په شمار کې خطا کیږي. ډېر ښکلی ډېر اعلی ملګرو د ادبي ګلونو پروګرام نننی میلمه را سره ناست عدنان اسد شاهان صاحب چې دغه خوندور شعرونه دغه ګټورې خبرې مو واورېدې خوند به مو ترې اخیستی وي پروګرام اخیره کې ملګرو له څه پیغام ورکړي. پیغام زما دا دی چې دا خاوره دا منطقه د ډېر وخت نه په اور کې پرته ده او د هغې اور وجه زمونږ خپل فکر دی خپله وجه ده مونږ په خپله یو. زه دا غواړم چې دا خلک دی د دې خاورې په اهمیت ځان پوهه کړي د خپل ځان په اهمیت ته ځان پوهه کړي لږ شان د خیر د تاریخ وګوري په فیسبوکي خبرو پسې او په فیسبوک دا کړی او په پوله ناسته دا خبرې کړی او په حجره کې د هسې بحث نه ښه خبرې دا دي چې دا خلک خپل تاریخ لږ شان وګوري او د هغه تاریخ په بنیاد خپل نن هم ښایسته کړي او خپل راتلونکی وخت هم روښانه کړي. مننه جي. ادبي ګلونه تاسو له داسې ګلونه راوړي چې نه پناه لري او نه خزان ولې چې ادب لافاني څیز دی. یو ډېر تکړه شاعر را سره نن ناستې وکړو عدنان اسد شاهان صاحب. ملګرو زموږ ویډیو خپلو ملګرو سره شیر کړئ چینل سبسکرایب کړئ خپل رور انضمام ما سره ناست میلمه خپل کیمرمین اختشام خان له ورکړي اجازت نل الله په امان.